بسم الله الرحمن الرحیم نن راغلی ما اغوش بونیر تا کم چې د الهیدمت فاونډیشن یو اداره ده یتیمانانو لپاره پدې کې اوسو ما د کار روان دی دا د چې کم ایکسټرنل سایډ دی کم اوټ سایډ دی هغه دی او دنم زما دن نه زه دا تاسو ته ټول خیمه چې دن نه پدې کې به صحیح حساب وي او د دې کم د یتیمانانو لپاره پدې کې کم کم پروګرامات دي د دې د رهایش په څه طریقې نو دا ټول به پدې کې ښه خیر الناس مین پون ناس خدای پاکم دا پرمایی چی یار استاسو که بهترین حلق آغا دی چی آغا دا خلقو مدد بکی سو زمون دا پار دا دا ازاز خبرم دا او زمون دا پار دا دا شکر خبرم دا چی دغسی سوکشتی دغسی او اداره چرتشتی چی آغا زمون پا معاشره که دا یتیمانانو یعنی دا غی خلقو خیال ساتی چی دا غی دا بغیر دا خدای نر رسوکی نا او آغا دا آغوش بونیر بل د زین خلکو د ډیرو خلکو په ذهن کې دا خبره چې یاره دا د جمعیت اسلامي دا د یاد مطلب غی دا ریلیټ کی دی او پولیټیکل پارټی سره نو زه تاسو ته دا خبره کوم چې دا بالکل وداوت اني پولیټیکل اپیلیشن دا صرف د انسانیت په ناته جوړه شوی خدای دې کی ته په هر پارټی کې خدا زی زمون د شریک دی دا صرف د جمعیت اسلامي نه دی دا صرف د الهدمت نه دی دا زمون د ټولو چې سومره عوام دی سومره د بنیر خلک دی او دا په هر ډیسټریکټ کې دغه سوي اداره ده دا ستاسو د ټولو ده دا زمون د ټولو ده نو پدې کې پکار ده چې مونږ بلچر کړ پدې کې سوالو او پدې کې ایوندا کڅا لس روپۍ موس کیږي ځکه چې خدای پاک بیا فرمایي چې انسان په خپل وس ملامت دی ستا د وس نه سیوا بوج تا باندې خدای پاک نه ورچی نو چې سومره ستا وس کیږي هغه که لس روپۍ هغه که پنځه روپۍ هغه که دوه روپۍ نو پکار ده چې ته پدې کې ورکې او بل پدې کې اوسم کنستراکشن نه وندې زه به تاسو ته وښیم دا وټي د دینه ګیر چاپېره جوړیږي دا بره چې کوم بلاک دی دا جوړیږي د دینه لاندې بیا یو هسپتال هم جوړیږي د خدمت په نگرانۍ کې نو موږ له پکار دي چې پدې کې بل چر کوي سوالو خپل ماشومان ته وایو خپل موږ چې کوم صدقې کوم زکاتونه کوم خیراتونه ورکو چې هغه موږ دې ته ورکو نو پدې کې بدای چې دغه سیدا یتیمانان پدې کې د دې پرورش کیږي او داس یو سټنډرډ طریقه سره یو کامیاب انسان بد دینه جوړیږي پاره کې د دې لپاره کمپیوټر لیب هم شته پاره کې د دې لپاره لایبرری هم شته پاره کې د دې لپاره سټډی روم هم شته پاره کې په سکول می پدې کې په مدرسه می په هر ځای کې چې هر ادارې چې هغه د سید قوم د لپاره لیږي هغه د سید خلکو د لپاره لیږي نو مونږ تاسو لپاره کار دی چې مونږ پاره کې بلچر کوي سوال پدې کې د یو بل نمو مخکې شو څنګه چې انصار مدینه نو چې مونږ د غی خلکو یاد راته زبو دغه سید دی یتیمانانو او د دې خلکو مونږ خیال وساتو ځکه چې دا د خدای پاک د طرف په مونږ باندې یو ذمہواری ده ځکه چې زم خدای پاک یتیم پیدا کولی شم تیم خدای پاک یتیم پیدا کولی شو خو چې ستا مور پلار ژوندې دي او مونږ په دې باندې شکر ادا کو او د خپل مال نه مونږ د دې له خامخا د دې سره هیلپ وکړو د دې له مونږ صدقې ورکو او خپل خیراتونو صدقې مونږ دې له ورکو د یتیم په باره کې د هغې چې کوم مقام دی د یتیم د پرورش اخو به تاسو ټول ایجوکیټډ خلک یې ټول پوه خلک یې خو به تاسو زما نه ډېر ښه پېژنئ چې د یتیم پرورش کول د هغه سره هیلپ کول د هغه مدد کول د هغه نه دغسې یو کامیاب انسان جوړول د هغې اجر به الله پاک ورکوي تو په سر باندې د لاس کېښودو مطلب دا نه چې تا یتیم له په سر باندې لاس کېښود او مطلب دا غیدای چې ته دغه پرورش وکې دغه خیال وساتې دغه نه یو کامیاب انسان جوړ کې هغه د نشو نه هغه کوته دغه سدي معاشره ته پرې خود نو سبې جوړیږي ته ماته وایا په اوسنۍ معاشره کې خو د چاچې مور پلار ژوندې نو دغه نه دغه انسان جوړ شي چې بیا وروسته مور پلار لبن نه ورځي نو چې یو یتیم سړی چې دغه پلار هم په دې دنیا کې نه نو چې هغه دغه سیمون پریدو او هغه دغه سلو شي چې دغه نه بس جوړیږي نو زه بیا په هیره کې ریکوست کوم چې مهرباني وکړئ تاسو خپل احتیاط خپل چې تاسو سومره موس کیږي هغه مهرباني وکړئ تاسو دې ته جمع کړئ نو دغه لګي مونته خبرې ما تاسو سره شیر کړي او چې کم خلک هم پازیټیو کار کوي زموږ په معاشره کې پکار دي چې موږ غوې اپریشیټ کوو دا دنیا چې خپل دا د دقیق پازیټیو خلکو د وجه کم چې دا پازیټیو سوچونه کوي دا غي د وجه دا دنیا خپل دا نو الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د خلکو مدد وکړو او خاص کر د بنیر چې کم خلک ته او خاص کر چې د تور سره کم خلک ته په دې باندې هډیر زیاته ذمہوار دی چې د دې خلکو سره هیلپ وکړي او د دې خلکو سره مدد وکړي الله دې الله پاک دې موږ دې توفیق راکړي چې موږ دا کم پروجیکټ دې سر ته ورسی د دینه هسپتال هم جوړیږي هغه خو لا کنستراکشن پاغې لانی دې سٹارټ پاغې به بیا خبره کوو د خیر سره او الله پاک دې دا پروجیکټ په خیر خیریت سره سر ته ورسی او الله پاک دې دا د خیر یو ذریعہ وګرځي د دې ټول کلی لپاره د دې ټول ډیسټریکټ لپاره او د ټول مسلمان امت لپاره چې دا غینه دغه سی کامیاب وړه او دا غینه دغه سی د فیوچر لیډران وزي نو دغه خبرې ما تاسو سره شیر کړې. ثانک یو سو مچ.